امنا په مقتضیات ایمان کړو لس ورځې وګیا او پروا نه پیغمبر ته تپوس کې ابو هريره ولی و یا رسول الله په خدای مې دې قسم وی سترګې مې مړې دي ستا په دیدار باندې او خېټه مې بزړه مې موړ دې ستا په حدیث باندې ما ته روټه ضرورت نشته جناب محمد رسول الله یو کسوړه ورکړه ورته وی ابو هريره دا کسوړه والا چې کله وګه کې دې کله لوګي اغستینو دې کسوړه کې لاس منډنو تازه قجوري بروزي او بیا خورا اکا سوڑا ابو هريره بزان سره ګرځول چې کله وګه شو لاس به منډلو کجوري به د جناب رسول الله په ژوند کې کا سوړا ور سره وا د ابو بکر په ژوند کې کا سوړا ور سره وا د حضرت عمر په خلافت کې کا سوړا ور سره وا د حضرت عثمان په خلافت کې کا سوړا ور سره وا په کوم ورځ چې حضرت عثمان شهید شونو ډیره لګولا و په مدینه منوره کې پاغه لګولا کې دی ابو هريره نه کا سوړا ورکش چې ورکشو نو پاس په یو ډب کا باندې ناشته او جاړي لګیا دی دا شعر وای سوئی وای للناس هم ولي اليوم هماني للناس هم ولي اليوم هماني فقد الجراب وقتل الشيخ عثماني نن خود خلق یو غم دی او زما دو غم دی و خلق را ټول شي نن زما دو غمونو کې مبتلا ما یو می هغه غم دی چې حضرت عثمان شهید دی او دوی می هغه غم دی چې زما د محبوب د لاسه کا سوړه رانه اور کشوا چا چې په خدای اعتماد اوړه او جمع بلاس منډه او تازه قجوري راو بس اوړه کم قوم چې په خدای اعتمادي کوم حکمران کی چې اسلام وی دا غنه بغلاو شي عمر فاروق رضی الله تعالی عنه مدین ته یو گورنر واسطول د مدین خلق ورته راوتی چې گورنر را روان دی پیدا ورغه خلق ویلا گورنر اوس بسواری وی او خان بئی وغیرہ اتیان بئی دیورا څوک دی حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ دا گورنر ته خبر ازده شاہی کور ته منتقل ش هغه ز شاہی کور کې بنو سه گمزه په جمعات کې اوسه د یمن خلکو ویلې چې ځان د په جمعات کې منځونه کې او مونږ به د شپې ډاکې کوم دا خو خکارو د شپې جمعات کې پروت ته او ټول شپه یمن کې غلی شي سار له چې ګوري خلقو وې صاحب بیگا ټول شپه غلی شي ته نو گورنر راغی ول خا ویلو دا یو سپه ولاړ اسپی ته आवाज کو چې دی فراش اسپه چراغه ورته وی چې واوره د ټول یمن سپو ته وایا چې بیگالا د ماسختن مانځنه رستو څوک د کور راووتو ټول سپیته غیر چاپیر شي او گرفتار به ماته پیش کوي سپی ول ډیره خدا صاحب چې شپشوا د ټول یمن سپی لګیا دي په یمن کې گشت کوي چې څوک راوځي د کور سپیته غیر چاپیر شي چې رپ نه وਹੀ کې نه خرو دي سار لا گورنر صاحب په چکروالو چې ګوري زه په زه غل چې د سپو درولې دی او دام غل دی دام غل دی دام غل دی دام ویني وا ولات ته واسطه هغه ورځ
او د سلمان په گورنرۍ کې په یمن کې بیا اغلا او نشوه. ابن ابي ليلى د بادشاہ قاضي دی، یو فیصله ورته رااله. فیصله راغله، څلور کسه ناست دي، مار راغی. مار پیژنئ؟ سب مار راغی په دې سړي وروخته دسې د ځان نه وغورځولو په ده وروخته، د ځان نه وغورځولو په ده وروخته، د چې ځان نه وغورځولو په دې څلورم وروختو، دا څلورم یې وچیچلو، دا مړ شو. قاضي ته فیصله رااله چې د دې سړي تاوان په دې دریو کې پچا دی. اوس تاسو عقل څه وکړي چې بای دې دریم سړي چې په ده وروغورځولو، خو د ده په غورځولو یې دا وچیچلو، نو دا دریم به تاوان ورکوي که دریم به ورکوي تا؟ او دا باریکه غوندې مسله ده. تاسو په دې څه پوهېږئ؟ زما عزیزانو، ابن ابي ليلى ته فیصله رااله، هغه وایي چې دا دریم سړی به تاوان ورکوي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته خبره لاړه چې جی ابن ابي ليلى د بادشاہ قاضي چې دی هغه داسې فیصله وکړه. هغه ورته ویلې چې ابن ابي ليلى د خدای رحم وکړي، فیصله یې غلطه کړې. دا اجتهادي مسله ده، خبره داسې نه ده. دی خو ګورئ، دې سړي باندې چې مار راوخته، د په ده وغورځولو، نو دا سړی وچیچلو که بچ شو؟ نو دا خلاص شو. د چې په ده وغورځولو، دا یې وچیچلو که بچ شو؟ بچ شو، نو دام خلاص شو. د چې په ده وغورځولو، دا یې وچیچلو، خبره په ده او ده کې ده. که دا څلورم سړی فی الحال دې مار چیچلی، نو دا دریم به تاوان ورکوي. او که فی الحال یې نه یې چیچلی، ډېر سات پس یې چیچلی، نو دا دریم هم خلاص شو. دی د خپلې سستۍ د وجې مار وچیچلو، ده به هم ځان نه غورځولی وی. تاسو خیال راکړئ. ابن ابي ليلى ته چې خبر لاړو چې امام ابو حنیفه ستا فیصلې ته غلط ویلې، نو هغه ورته ویلې بادشاہ ته شکایت وکړو چې زه فیصله وکم او ابو حنیفه چې دی هغه زما فیصلې رد کوي، دا لرې که زما مخې نه. نو بادشاہ ونیو په جیل کې واچو. تاسو خیال راغی؟ علم داو تقریر کوي. یو سړی را پاسېدو، وی صاحب زما عقل دا نه مني چې په دې کائنات کې خدای شته، خدای نشته. دا هر څه په خپله جوړ دي. امام صاحب ویلي چې ډېره زما دوستی او اشنایی ده تا سره، دوستی او اشنایی به کوو، باقی چې خدای نه مني هغه ستا خپل کار دی، خو زما او ستا اشنایی به وي. عزیزانو، یو بله مهرباني وکئ چې مخالفینو سره اخلاقی مظاهره کوي. پیغمبري خصلت داو چې ابو جهل متعلق پڑھ کې دا درد چې خدایا د دوزخ لمه بوزه مسلمانې که چې جنت ته لاړ شي. وکنه و دا ابو جهل متعلق د پیغمبر پڑھ کې دا دردو چې خدایا د دوزخ لاړ نشي، د مسلمان که چې جنت ته لاړ شي. امام ابو حنیفه وی چې دوستی په خپل ځای ده، او چې خدای نه باندې ممن. خیر عزیزانو، سورج پس د اشنا ورته روټه وکړه. چې روټه وکړه، نو په بغداد کې د بغداد د ښار په دې منځ باندې لوی دریاب تیر دی. نو دا یارې د دریاب نه هغه غاړه اوسېدو، امام ابو حنیفه دې غاړه اوسېدو. امام صاحب زما کور ته به روټۍ ته راځي، خدا زما کور ته روټۍ ته راشه، څه وخت به راځي؟ امام صاحب ورته ماښام به راځي. امام صاحب د ماښام په ځای ماسخوتن تیر ورغی، ځکه چې هغه د دریاب نه هغه غاړه او د دې غاړه اوسېدو. سړی ورته وایي چې امام صاحب دومره لوی سړی وعده خلافي دې وکړه، تا خو ماښام ټیم ښودلی و او رالی ماسخوتن تیر. ویلی بچیا وعده خلافی میں نه ده کړې، خو یو تکلیف پیښ شو. وی څه؟ وی سیند غاړې ته چې راووتم کشته یې نه وه چې زه پکې راسور شوی وی. نو اریان دریان ولاړو ما،
نو پدې کې د سیند د غاړې نه یو ونه په سیند کې راوغورځېدا پخپله، او بیا پخپله تختې شوه، بیا پخپله پې میخونه ټکوالی شو، بیا پخپله تی کشتۍ جوړه شوه. نو اله پکې زرا سور شم او دلته راغلم. ویل ترکان مرکان نو، ویل نه یقین وکړه چې پخپله ونه م راوغورځېده او تختې م پخپله شوه، میخونه م پخپله پې ټکوالی شو، کشتۍ م تې پخپله جوړه شوه، بیا زه پکې راسور شم او راغلم. ویل امام صاحب دې دومره لوی علم سره دې دا دروغ زده کړي دي. ویل بچیا ولې؟ ویل بې ترکاڼه هم کشتۍ جوړېدی شي. ویل بې ترکاڼه کشتۍ نه جوړېږي؟ ویل نه، دا زما عقل نه مني. ویل بچیا چې دومره غوندې کشتۍ بې ترکاڼه نه جوړېږي نو دا دومره لوی کائنات بې خدایه څنګه جوړ دی؟ سړی اکبک شو. با امام صاحب لاس ورکو، لا اله الا الله محمد رسول الله. اوس مې دا ومنله چې واقعي د دې کائنات مالکم سوچته چې دا دومره لوی کائنات یې جوړ کړی. په داسې دلایلو به کافران مسلمانول. دا د امام ابو حنیفه شان، د امام شافعی شان وګوره. اختلاف ته جزئی اختلافات دي د دواړو منځ کې سخت. امام صاحب وفات شو، امام شافعی قسم خوري چې په کومه مسله کې به زون ختم. نو د امام صاحب قبر ته براله 2 رکعاته نفل به مې وکړه، او زما عقیده دا وه چې رفع الیدین به مې کول په مانځه کې، خو د امام صاحب قبر سره به ما رفع الیدین نه کول، ځکه چې د ده مذهب دا نه نو د قبر نه یې ماله حیا راتله. نو چې 2 نفل به مې د هغه پاروا وکړه او دعا به مې وکړه، نو د هغه قبر سره دا نفل په برکت به الله دا مسئله کشف ما ته وکړو، مسئله به حل کړه. دا د امام شافعی شان. حاجی محمد عامل دی خدای وبخي په بڑا بیره کې ډمه غړې دا. مونږ بڑا بیری ته تلو تقریر ویل راځي، تقریر پرې دی بل کار کو. سکه ویل دی اجري ته ډمه ته و جی بس کیندا راځي د مخ کې مونږ ورپسې اجري تنن وته غیر چاپیر دنیا ناستا دا دم لګیا دا غډیږي دوپړې مارو خېټي پوری دوپړې تړلې او باجی او لګیا دی بلنګا او دړنګا جوړا دا دا تاسو باندې خوشاټر ورته نه. حاجی محمد عامل ورغه دمه دلاس نونی او بچیا لک صبر وکړي او غزل وما لاسونه دا سکړه جو د وجره خلکو لک سات بزما دا غزل و اورین بیا دې ډمه اورې دل در تراغلم چنن خو لنډه غوندې وخت خدای درکړې دی چې دغه وختم دې ډمه ته تیر ګنو لوی وخت به د خدای په مخ کې بیا څه جواب کوي. دا ویلو او په جړا شو چې دې په جړا شو ټوله اجره په جړا شو. ورته لواوري بچو کده خدای بندگان یې نو جمعه تراشي او کده شیطان بندگان یې نو دې ډمیتا چې دا زمونږ بچي او زمونږ لور د دې تناست سي نه. په خدای قسم در تخرم چې 2 منټه تیرې د ټول جمعه ډک شو اجره خوشې پاتې شو. خلک ټول جمعه تراله